سلام بر شما بیننده های عزیز، امیدوارم که همه تان جور صحتمند سر حال باشین. شما را خوش آمدید نگیم برنامه در مونگو. در برنامه امشب ما دکتر سجاد میخان احمد زن متخصص امراض جلدی زیر ویس جد و لک زن و بس امشب ما در رابطه به موهای اضافی نرز خانم ها هست. سلام ایم دکتر سجاد، تشکر که ما وقت تا با شما هم کلام شدیم. مننه دلوی و مهربان سختن تعالی پر سپیسلی نامو تشکر دتاسنا چې دا پروګرام هم جوړ کړ او څو خلکو ته یو معلومات ورکړو چې آیا دا اضافي ویښتان د شرزو پرمخ باندې څنګه پیدا کېږي، څرنګه تداوي کېږي، علت یې چې شاید اولې پیدا کېږي. نو دې لپاره غواړم ټولو وطنوالو ته دغه ساده معلومات ورکړم او دوی ټول که څوک دغه مشکل لري دغه دغه د خبرو نقاط په نظر کې ولري او بیا د هغې مطابق د دوی خپل ځان عیار کړي، انشاءالله مشکلات به حل شي. د ټولو ناول کله چې یوه ښځه د ځوانۍ مرحلې ته رسېږي تقریبا د څوارلسو کلونه د دې عمر پورته کېږي، نو د دې په بدن کې د مختلفو هورمونونو تغیرات منځته راځي. متاسفانه کله کله په ښځو کې یو هورمون ده چې هغې ته ټیسټرون وایي، نارینه ده. دا هورمون د ښځو په وینه کې زیاتېږي. کله چې د ښځو په وینه کې دغه نارینه هورمون زیات شي چې دې ته ټیسټرون وایي، بس د دې ښځې پر مخ باندې څه کېږي، ویښتان پیدا کېږي، بعضې وخت کې دوی ته نور مشکل هم پیدا کېږي، آواز کې هم برق راځي، نه آواز یې د نر په شان دي کېږي. بیا برعکس کله کله په نارینهو کې دغه ښځینه هورمونونه زیاتېږي چې هغه ته بیا استروجن او پروجسترون وایي. کله چې بیا په نارینهو کې دغه د ښځو هورمونونه زیات شول، نو موږ وایو چې په دغه شخص کې ښځینه خصوصیات زیات شوي دي. موږ ورته په پښتو کې کوسا وایو. د ده پر مخ ویښتان نه راځي، د ده آواز د ښځو غوندې کېږي. خو په هر حال دا یو طبیعي مرحله ده، یعنې په نیچرل ډول، یعنې په طبیعت کې دغسې دغه حالات منځته راځي. نو راځو نورو مهمو موضوعګانو ته چې د ښځو پر مخ باندې نور کوم عوامل دي چې ویښتان راوړي. یو خو تاسو چې د هورمونونو د زیاتوالي د وجې نه پر ښځو پر مخ باندې ویښتان راځي، بل دا د هغه ښځې چې د هغوی داخل رحم کې یو ډول سیستونه دي چې هغې انټر اوورین سیست ورته وایي. کله کله د ښځو په رحم کې سیستونه پیدا کېږي، د هغو د وجې نه بیا دغه د ښځو پر مخ باندې ویښتان پیدا کېږي. دا یو بل علت. درېیم علت یې دا ده چې بعضې ښځې مختلفې دواګانې اخلي. بعضې ښځې د خپله غواړي چې مثلا یا حمل واخلي یا ځل د حمل دواګانې استعمال کړي. په دواړو مرحلو کې کېدای شي، په دواړو حالاتو کې دغه د دواګانو بد تاثیرات په جلد باندې دا دي چې په ښځو پر مخ باندې ویښتان پیدا کوي. برعکس کله کله بیا بعضې دواګانې دي چې دوی د چېغو دپاره اخلي، د زه د حملګۍ دپاره یې اخلي، یا یې دې دپاره اخلي چې دا حمل واخلي. نو بل تاثیرات یې بیا منفي دا ده چې دغه ښځې بیا ډېرې چاغي، یعنې اوبیسیټي چې ورته وایي، چاغې هم بیا یو خطرناک مرض ده چې کېږي. او بیا په آینده کې که وخت وو انشاءالله په تفصیل سره به خبرې وکړو. خو راځو بلې مرحلې ته. بعضې ښځې دې مثلا ځي بازار کې په خپل سر باندې دوا اخلي، او د خپل د مخ د ښکلا په خاطر یا د خالو په خاطر یا د یوې لکې په خاطر باندې. بیا کله کله بازار کې داسې دواګانې په دې دواخانو کې دواخانو والا یا د فارمیسي والا داسې دواګانې ورکوي په خپل سر باندې چې دا لکه ورکوي، دا بخار ورکوي، او دا مخ سپینوي، او دا څنګه کوي. په دغو دواګانو په ترکیب کې یو نوه دوا ده چې هغې ته سټیرایډ یا کارتیکوسټرویډ وایي. یعنې هغه هم په دې تشکل د دوا کې د هورمون موجودیت ده. کله چې دا دوا دغه ښځه یا دغه انجلۍ پر مخ باندې په دوامدار ډول وي، د دې علت دا ده چې د دې پر مخ باندې اضافه ویښتان پیدا کېږي. کله چې د یوې ښځې پر مخ باندې اضافه ویښتان پیدا شول، نو کاملا دا بیا ضرورت لري چې یا د ماشین په واسطه لري کړي، یا د نخ په واسطه لري کړي، یا ډاکټر ته رجوع وکړي، یا نورو مختلفو تداویانو ته لاس اچي. څوک ورباندې یو شی اچي، بعضې ورباندې تیزاب اچي، بعضې راکاږي، مختلف مشکل بیا هغې نه بعد دې ته پیدا کېږي. کله کله داسې ښځې موږ ته هم راځي چې هغه حتی روحي مشکلات ورته پیدا شوي دي د دغو د مخ د اضافي ویښتانو، ځکه بار بار هغه کټکۍ او هلته مشکل پیدا کېږي. بل هغه ښځې چې هغه مثلا پر مخ یې ویښتان یې هغوی نخ کوي، یا ټریډنګ چې ورته وایي، کله چې دوی نخ وکړي، دفتن درې ورځې بعد دلته یو نوه حساسیت په مخ باندې پیدا کېږي چې هغې ته آفټر مساج لاکلې وایي. وروي مخ یې مکمل ډول باندې په دانو باندې دغسې مبتلا شي، یعنې مکمل ډول د دانو شکل ځان ته غوره کړي. خو په هر حال دغه شخص بیا ډېر کوشش کوي چې مختلفو تداویانو ته لاس واچوي. متاسفانه په دې کې بیا
عامه تداویانی هیڅ ګټه نه لري. نو د دې لپاره بیا مختلف لارې دي چې موږ د دې لپاره مختلف تداویانی راوړي دي، خصوصا لیزرونه دي، مخصوصا آی پی ایل لیزر ورته وایي، ډایوډ لیزر ورته وایي، فریکشنل لیزر ورته وایي. د دې ویښتانو لپاره بیا مختلف لیزرونه دي، هغه بیا موږ شخص ته ګورو، د معاینات د وینې ورته ورکوو، هورمونونه یې چک کوو، ګورو چې دې کې نارینه خصوصیت څومره زیات شوی ده، که چیرته د هورمونونو وجه نه وي هغه بل فیکتور یې موږ پیدا کړو چې د دې ویښتان د کوم ځای نه منځته راغلي دي او څنګه تداوي کېږي. نو موږ بیا د دې لپاره په مختلفو میتودونو باندې تداوي ورکوو. دکتر صاحب بیشتر مردم در این متخل هستن که خانم هایی که زیادتر پروتین روشون زیادتر باشن، مثلا یکم قوی باشن، هم مویه های صورت در صورتون رو دیدن میشود، و در بعض خانم هایی که ضعیف هستن همچنان مویه های صورت دیدن میشه، علت از باش چی هست؟ مشکل داره چه ما خو ویلی چه دیر فکتورونه دی چه پر ویختانو که رول لری، چاقی هم پر ویختانو که دیر مهم رول لری، علت داره چه حال دا هم آقا غداوات چه آقا ویختان تا ودیده هرمونونه بگو که برهم خوری هرمونونه کاملا زیادی گی او داره که من پر ازی ویختانی آقا کسان چه مثلا انسولین اخلی یا در شکر بناروغی بانی اخته بعد کسان دیر چاقی انسولین اخلی او دیابیت ناروغی لری یا شکر ناروغی لری یوی ته هم دغه د ویښتانو مشکل پیدا کوي اکثرا چې کسانو ته راځي. بعضې کسان غیر له دې نه چې دغه یو فیکتور هم پکې نه وي، علت هم معلوم نه وي، یعنی انون کازس چې ورته وایي که نه تروسه دقیق علت معلوم شوی نه وي، د هغې د وجې نه هم دا ویښتان پیدا کېدای شي. او په ضعیفو خلکو کې هم دغه وجه ده. مهم شی په دې کې د هورمونونو موجودیت ده او د سیستونو موجودیت ده، او یا د شکرې ناروغۍ ده یا چاغي ده او یا ډېره ضعیفي ده، دغه ټول پکې مختلف رول لري په مختلفو وختونو کې. وقتی که در صورت خانم های موهای اضافی می باشن نخ میکنن یا میکنش سب افزایش نمیشه که زیاد شده برن؟ اصلا ویخته چی کنه دی چاپ و مخ بندی پیدا که گی نو دی ویخته دی جوره دو یا ساحت چی چیخت جوره گی دا دیر لان دیر، یعنی جل تقریبا
په درې ډوله په غټو طبقو ویشل شوی ده او په یولسو طبقو په وړو باندې ویشل شوی ده. یعنې په آخرینه طبقه د جلد کې هلته فولیکول وجود لري، که چېرته دی بره نخ وکړي د جلد په اوله سطحه باندې هغه هلته کوم تاثیرات نه کوي. لیکن د نخ مشکلات دا دي چې کله کله په شخص کې حساسیت پیدا کیږي او پر مخ باندې بخارونه او دانې منځته راځي. بله دکتر صاحب، در گذشته ها خب مثلا لیزر چیزا در کشور مجدد کمتر بود، خانم ها در گذشته ها چگونه تداوی میکردن و فعلا چه تداوی های فعلا در بخش جلدی در کشور ما هست؟ اصلا بگی اطرافونو که خب مخ که چی چاپ دستی مشکل پیدا کردن یوی خب کوشش کرد چی در ویختن لری نکی یوی پا مختلف و نظری و اکثر در غزری خزی بگی نظری وی چی در ویختن نشزی پر مخ راسی نو در ثواب لری و در لری که کلیسی دی که ملائکی دی باندې بیا خپه کیږي څنګه کیږي خدای کو مختلف ایډیاګانې در کولی دی وخت زمان سره. یا نو بیا بعضی خلکو به یاد کیچی په واسطه یا د ماشین په واسطه باندې استعمال کول پخوا وخت کې دا بعضی به ور باندې مختلف هغه عصري شونه لګول او سره به کش کول او دغه به کول. خو متاسفانه پخوا خو دومره نه ټکنالوژي اډوانس وه او نه دغه پبلک اوارنس دغه عامه پوهاوی بیخي کم و کړه. عامو خلکو ته د میډیا د لارې نه، د رادیو د لارې نه، د نیوز د لارې نه دا معلومات نه رسېده چې دغه ویښتان څنګه په ښځو پیدا کیږي، علت څه شی ده. اوس خوشبختانه په هر کور کې که تلویزیون نه وي نو رادیو خوسته، که رادیو نه وي نو یو اله کې په مکتب کې شته، یو اخبار راوړي او بل شی راوړي دغه راوړي، نو خلکو ته یو څه عامه پوهاوی زیات شوی ده. خلک اوس مخکې روان دي، دواړه ټکنالوژي خواته روان دي او اوس ورته شي کې تداوی نه راغلي دي. نو اوس هر سړی په دې باندې پوهېږي چې دغه ویښتان. دکتر صاحب، از لیزر که استفاده کړم وقتی از بین بردن امی موها دوباره بازش تا میکنه؟ اصلا که چیر تا دیده شدی هرمونون نرمال بی او هاگا فکتورون چی مثلا دیگه تا او هاگا فکتورون چی دیگه تا مثلا در موقع مسائل کری دیدی پر موقع ویکتان پیدا کری هاگا طول منزل لار سی دیتا داشت آوازانی ورک لگ چی چی دیگه هرمونون هم بلاک سی کتا شی او تقریبا شپاگ وارون ترلس وارو پر لیزر ورک لگ سی پر دیگه خمو تخصیص پوستا دیگه تکنیشن پوستا او دیگه لیزر پوستا. البته دی چینایی لیزرون پوستا بندیم زکت سی او ناو چینایی لیزرون دی خلقی تجارت دی پارا واری دی پینزور رو بیلی گاتی دی پارا لیکن دی خلقو تداوی او داشاین پر نظر که ننیسی نه. هاگا لیزرون چی هاگا خو کمپانوی جور کری مثلا جرمنی جور کری، امریکایی جور کری، انگلیس جور کری، هاگا لیزرون کاملا نتیجه ور کری چشپاگ واری و واری اتو واری لیزر ور تور کی کاملا ده بیشتانی لمنز زی لمنز دیسی مریضان سیست تقریبا منګه ستنابي کړی دي دوباره بیا نه راغلی ډیر خوشاله میخي خسته یو هغه کسان چې دیوند هورمونونو سابیر لري جدي او یې تمیختان دوباره بیا راغلی دي بیا راغلی دي. نو دا هم ډیپند یا تعلق لري د هورمونونو پورې او خصوصا د ماشین کوالټي پورې او خپل ټیکنیشن او متخصص پورې. بله ډاکټر صاحب، زموږ لیزر که استفاده کړم بخته سلطانانو مو دواش باقی نه مانده باره؟ نه پخوا خو یو قسم ته ډاکټر صاحبانو به یوه تداوي استعمالوله چې هغې ته به الکتروکیټري ویلې، هغه داسې مخصوص ستنې وي، هغه ستنه به یې د ویښتانو بیرته رسوله او هلته به یې شارټ برقي ورکاوه تر څو هغه فولیکول له منځه ویسي. هغې کې مشکل دا و چې بعضې کسانو به چې ماشین چالان کړ د چالان سره به یې د ستنې به یې د ویښته بیرته ورسوله، نو ټول جلد به یې وسوځو او جلد به یې بیا یو داغ پاتې شو چې اکثره مریضان اوس موږ ته راځي په دې مشکلاتو باندې اخته. هغې وجه دا وه چې هلته صحیح ټکنیشن نه و، صحیح ډاکټر نه و او صحیح کوالیټي نه وه. دکتر در رابطه با سوری بدنش بگیم مثلا یا اینگرسی بدنش که مثلا بعض از خانم ها هستن وقتی که موهای زفید میشه بشه خانش نولاد میشن خانه در قبله روش هم شده چون موهای زفید میشه. جنیتیک فکتور هم پک رول داری خوردیر پک مهم نده و ها آقا جنیتیک فکتور هم دی هرمونون رو سر مستقیلا رابطه نده. بله و اصلا غذاها در عبدالش موها تر اوسه د غذاها په باره کې یا د خوراکي موادو په باره کې یا داسې د نورو شیانو په باره کې کوم خاص دلایل وجود نه لري چې موږ په هغې باندې بحث وکړو. لیکن بعضې دواګانې دي چې هغه د خولې د لارې واخیستل شي یا د پیچکارۍ د لارې نه، یعنې سیستمیک هغه دواګانې چې هغې ته سټیرایډ وایي، مخکې موږ ورته اشاره وکړه، یهو سایډ افیکټ یا جانبي عوارض داري چې د ښځو پر مخ یا د وجود په مختلفو ځایو باندې اضافي ویښتان راولي.
و خوب است دکتر صاحب دایر سو برنامه در رابطه بازی بگیم که چون زیبای صورت گفته شده از در رابطه اول در بخش اول برنامه حال میشه رابطه بازی بگیم که چون میتونیم که یک صورت شفاف یک صورت سفید داشته باشیم که البته زیادتر جوان و دختر خانم ها به یه علاقه مند هستند یعنی هغه انجینی یا هغه الکان چې دی وړي چې موږ مخ دی همیشه پاک وي خاتونه دی ونه دی لکی دی ونه لګی دی کوشش کوي همیشه دی دلمر سره ډیر تماس نه لنی سي دی یو پر مخ دی مختلفه دواګانې نه لګي بلې دوا او دریم کوشش دی وځي کچې تر اساس هي ډیره ګرمي لمر ډیر تیز وي هم دی سن بلاک یا زدې لمر دواګانې استفاده کی او همیشه دی ریچار بو موادونه ډډه وکي غوړ ډیر کم وکړي او خصوصا پروتین ډیر کم واخلي واخلي کم واخلي همیشه دی ورزش وکینه د سی ورزش چې هغه نورمال ودی شي یعنی که یو شخص ډیر ثقیل ورزش وکي او دوامدار وي کې هغه ته برعکس پر مخ بیا چملکی زر راځي یعنی مخ زر چملکیږي نو دا پیغامونه دي موږ د خلکو ته چې دې کوشش وکړي چې وایي ډیر میوجات او سبزیجات نه ډیر زیاته استفاده وکړي خصوصا مایات ډیر وخت دا ټول د انسان د وجود هغه د الکترولایت بیلانس یو ځای هغه نورمال ساتي و تو سب خط های پیشانی یا چوری کسی دادم با کام نمده و فال بینی بریم؟ دی پی چملکی یا پی خاطر بندی یا دی گنزو دی مخ خاطر بندی مختلفی تداوی یعنی مسلمان سبا پی دنیا که پر مخ بندی زیدی طولن مهم خط داوی و سورتا دا بچو لازم تاکسین ای وای یعنی بوتاکس سورتا بوتا زرکی گی تقریبا دی دری و رز و نواخر تر لس و رز پوری دی پر مخ بندی کاملا دا خاتون علمان زوری و البته دا هم پی یو دوران یا وقت پوری بیا دوام داری بیا غیر بعد بیا ورته پیدا کیږي او دا شخص به کولی شي دوباره بیا واخلي لیکن دا خطرین تداوی او ایڈوانس تداوی دی چې ملکوی د پاره چې نن سبا په دنیا کې ترې کار اخیستل کیږي هغې ته بوتاکس انجکشن وایي هغې لپاره دکتر صاحب بوتاکس گفتین در بعضی از مردم که بوتاکس استفاده کردن در دیگر جاها میگه تا صورت مثبت نشد دوباره خطای پیشنش معلوم میشن این تاثیر اختر بوتاکس است که بعدا اصلا بوتاکس سو کمپنی ها نیدید طول مهم و که کمپنی الارگان ده بیا کانادین دی او بیا هم دستی نور و مختلف در کرید اغا بوتاکس اغا خ کوالیټی لري خ کمپنی لري اغا تر شپږو میاشتو پورې کار کوي او نور بوتاکس کې دیشه تر څلورو میاشتو درې میاشتو پورې کار وکړي البته بوتاکس په دوامدار ډول باندې نه دي هغه په موقت ډول باندې دي خو نتیجه یې ډېره ښه نتیجه ده یو شخص کولی شي هر شپږ میاشتې بعد بوتاکس واخلي او خپل مشکل حل کړي یعنی هیڅوک هم دوباندې نه دي چې دا شخص نورمال بوتاکس و بوتاکس د طبیب باندې که دیګر عوارض بخش جلدي نه بوتاکس خو عوارض جانبي لري خو هغه په هغه صورت کې لري چې په طریقه یې څوک صحیح پوه نه شي یعنې که چېرته د بوتاکس یونټونه زیات او کم شي امکان لري د دغه شخص سترګې یا ښکته یا پورته لاړې شي یا کله کله ورته ټوکسین د خپله زهر د بوتاکس نه چې ورته زیات شي د شخص نور مشکلات پیدا کی خدا په مخصوص دوست او مخصوص متخصص باندې استفاده کی و سه می جربتا بگیم که بیشتر جوانان جاتر که رنگ میبرن تشویش میکنن اینا سبب ابزارش چونی که صورت نمیشه؟ آقا کسان چې تشویش کوي هغه ته هم چملکی پیدا کیږي هم یې په ویښتانو باندې ډېر بد تاثیرات پیدا کیږي هم نور وجود په ټولو سیستمونو باندې بد تاثیر کوي ځکه دماغ یوازینی کمانډ ده چې ټول وجود کنټرولوي کله چې هغه کمانډ کې تغییرات منځته راشي نو معمولا د وجود په ټولو سیستمونو کې تغییرات راځي دا کاملا بد تاثیر دی په جلد باندې په نورو د وجود په حالاتو باندې یعنې هغه کسان چې هغوی ډپریشن لري یا سایکو ناروغي چې ورته وایي یا تشویشاتي روحي چې ورته وایي دا لري نو دا د ده په وجود باندې د ده په پوستکي باندې حتی په ویښتانو باندې تقریبا 80% منفي تاثیرات لري یعنې هغه کسان چې ډېر تشویشونه کوي ډېر فکرونه کوي او په ډپریشن کې دي هغه کس ویښتان ډېر زر له منځه ځي نو دوی د کوشش وکړي چې که چېرته ورته ډپریشن نه چاته یا تشویشا پیدا کیږي دوی بیا هغه معالج یا متخصص ډاکټر سره مشوره وکړي تر څو هغه مشکل رفع شي بله بله استاد در آخر میشه پیغامتان بگوین مننه د ما پیغام خو ټولو دوستانو ته داده چې دوی کوشش کوي چې هر هغه څوک چې مخ د ویښتانو نه زیات رنګ جوړوي او دغه کې وایي لپاره اوس ښې ښې تداویانې راغلي دي او
دوی دا مشکل حل کیږي بل دا دوی کوشش کوي چې پر مخ ته په خپل سر باندې دواګانې نه لګي یعنی کوشش کوي چې هر شی چې اخلي د طبابت په برخه کې باید یو متخصص ډاکټر سره مشوره وکړي او بیا پر مخ باندې ولګي ځکه بعضې ښځې د هغوی دغه سټیرایډ کریمونه په مخ باندې لګولي هم یې مخ ورته نازک کړی هم یې ورته د اگزیما شکل جوړ کړی او هم یې ټول مخ پر ویښتانو باندې اخته سوی نو دوی ته زمونږ دا پیغام ده چې دوی دې په خپل سر دواګانو نه همیشه ډډه وکړي و جهان صبح شما بینده های یادیست که دکتر صبح همچنان در رابطه بسیار خوب شرکن در سه باش در رابطه با موهای اضافی نزد خانم ها همچنان در رابطه با یک چونه میتوانه مکچری شکان را زیبا داشته باشیم و باش آخر ما در رابطه با چوندکی یا خط های پیشونی صورت بود این برنامه بیشتر ما تبرمای با شما را بخواهن اکران اسمارم